बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम ने यतीम वास्तर आज़म स्तासर और स्तासुद इखलास वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन खादिम इलिया सारा मलगरो रागली हो दरगे कोट मंजरी बाबा हागे कोरला कम चे 13 हफ्ता तासो प्रोग्राम द यतीम आवाज़ यो कम सलवे ख़त्म नंबर किस्त कतले हो दागे द्वीम किस्त लरागली हो कम मुसाफर हो कम जमुंगा गैरतमंदो पुख्तनो रुनो कब वतन दन दे द वतन न बाहर दे दे बच्चान ले कमी पैसे रा ले गली दे कमी मरस्ते रा ले गली दे कमी डीरी ज़्यादा खुशहाली रा ले गली दे हागा बस्ता सर शरीका हो जमुंग सर हागा खोर नास्ता दा हागा बच्चान हम नास्ते सुमर मरस्ते सुमर खुशहाली रा गली दे द कम जगिन चारा ले गली दे हागा लिस्ट सर शेयर को जमुंग सर हो साई हमारे रोज की पाकिस्तान लिस्ट है जंग सारा लास्ट नंबर 6245 था दुबई ने 1000 रुपये अयूब खान 8300 रुपये दुबई ना अलम खान दा दुबई ना 3200 रुपये मोहम्मद अली सेफ द ओमान ना 2750 रुपये हबीबुर रहमान सेफ द कतर ना 1324 रुपये जुनेद खान चिजंग द बाडवान सिमी सर ताल्लुक लरी 1000 रुपये और मुमताज़ रहमान सेफ चिकम हमीदुल्लाह रूरी तो 50,000 रुपये रा ले गए यूके ना चे पेंजो कोरून तयवा चवनो 10,000 रुपये दे दी पारा और 40,000 जमुंग रातलन के सलोर प्रोग्राम हो पारा जद्दा कौंसलेट ना जमुंग खोग रोड दे 6,600 रुपये अबुलूली रेजंग सरा दरिया सऊदी अरब ना 2,000 रुपये रसूल खान साहब पिशावर ना 500 रुपये बहरान ज़ेब और उसके दोस्त जिसमें हाजी साहब हाजी मकसूद साहब चाचू अमीर रईस खान आदिल फारूक उस्मान और सादिक साहब की तरफ से जो पैसे मिले थे उसके आखिरी किस्त में जो 10,000 रुपये रह गए थे वो इन बच्चों के लिए शाहिद इकबाल सेफ रियाज ना 2500 रुपये मोहम्मद जाहिद सेफ सऊदी अरब ना 11,000 रुपये इस्लाम नूर सेफ दुबई ना 5,000 लास्ट नंबर 0104 दुबई ना 3,000 रुपये लास्ट नंबर 3319 पाकिस्तान ना 5,000 रुपये ईजी पैसा लास्ट नंबर दे जंग सरा 7302 दुबई ना 5,000 लास्ट नंबर दे जंग सरा 6194 कतर ना 5,008 रुपये खैस्तर रहमान सेफ दे जंग सरा इटली ने 14,000 रुपये रा ले गली हमीदुल्लाह रूरी पनुम चिबाई के 7,000 रुपये दे कोरला और 7,000 रुपये चिरातलुन के हफ्ता जमुंग कम द बुनेर प्रोग्राम रा रवान दे दागे दपारा लतीफ़ुर रहमान सेफ दे जंग सरा मंदरे ने 1,000 रुपये नूर ज़मीन सेफ द सऊदी अरब ना 700 रुपये ब्याजंग सरा द बटखीली और मलगरे दे 20 रियाल ट्रेले वाला योबल ड्राइवर दे 100 रियाल अगाहुन ट्रेले वाला मलगरे दे 300 योबल ना मालूम मलगरे दे 15 योबल मलगरे दे योबल और 15 बल द सऊदी अरब ना चिबागे के 8,000 रुपये दे बच्चा ना भरा बे लास्ट नंबर दे सरा 4360 द मलेशिया ना 1550 रुपये और लास्ट नंबर दे जमुंग सरा 3746 द दुबई ना 3,843 रुपये ब्या जमुंग सरा जमशेद मिनवाल लिस्ट द ओमान ना टोटल 7,150 रुपये और द लियाकत से द ओमान ना 15,000 रुपये दाद वाले लिस्ट नस्ता सरा पड़ा हुआ खमल करो जंग सरा जमशेद मिनवाल लिस्ट द ओमान ना चिकम मलगर ना पैसे किस्ते भरेगे जमशेद से तरफ ना 2 ओमानी रियाल अली रहमान से 2 उमरा खान 5 मोमिन खान 1 अब्दुल गनी 2 काबल भाई 2 इंडियन 1 हमारा भाई उसकी तरफ से एक दूसरा इंडियन भाई हमारा उसकी तरफ से 2 एक तीसरा भाई हमारा जिसका ताल्लुक इंडिया से अली नाम है उसकी तरफ से 3 नामालूम 5 यो नामालूम 1 नामालूम 5 बुखारा होटल 1 नामालूम 5 इंडियन भाई है जिसका दुकान है उसकी तरफ से 2 और दूसरा एक हमारा इंडियन भाई है उसका भी एक दुकान है उधर उसकी तरफ से 1 और एक तीसरा हमारा इंडियन भाई है उसका दुकान है 1.5 एक और इंडियन भाई हमारा दुकानदार उसकी तरफ से 1 वजीर खान की तरफ ना 1 और साजबर खान की तरफ ना 1 ची टोटल 23.50 ओमानी रियाल जुड़ेगी तो देना 7,150 रुपये जुड़ेगी हालांकि सर आज कम द लियाकत से लिस्ट हो द ओमान ना 42 से तरफ ना 2 ओमानी रियाल अली रहमान दुकानदार तरफ ना योनिम रियाल और उन्देश देरे वाला तरफ ना सलोनिम रियाल जमशेद से तरफ ना 50 शाबक से तरफ ना 50 बख्तरवान 2 सज्जाद 5 लास्ट नंबर 4840 2 मतीउल्ला 5 नामालूम 1 नामालूम 5 शेरलाला 1 नामालूम 1 अमीर गुलमामा 1 शहाबुद्दीन 1 लास्ट नंबर 0391 10 मुस्तफ़ा भाई जो एक हमारा उर्दू जुबान वाला भाई है उसकी तरफ से 20 नामालूम 4 अमीनुल्लाह 10 नामालूम 5 नामालूम 3 नामालूम 2 नामालूम 1.4 और देने टोटल ओमानी रियाल जोड़ शुवी दी 82.9 रियाल चिबदी के टोटल 27,606 रुपये हुए पागे की मुंगा 12,606 दवाड़ा नियाक दर एक और चोली और कमी 15,000 रुपये चिपाते हुए नोगा दे बच्चा पकाते की मुंगा 213 दी खाल करो सर इमरान भाई लिस्ट रियाज सऊदी अरब ना शायान से 10 रियाल तौहीद 50 रियाल सईद 10 फैज़ान 50 ज़मीर गुल 20 अजब खान 5 रूहुल्ला से 500 जावेद 50 लास्ट नंबर 884 50 मुहिबुल्ला 100 अमीनुर रहमान 50 हुसैन ज़ादा 10 अबू फहद 35 ज़ाहिर और सरबुलंद से 50 लास्ट नंबर 0306 600 रियाल लास्ट नंबर 6255 150 बख्तवर खान 50 मकसूद 100 नईम जागाम 100 राहत और प्यास से तरफ ने 150 मोहम्मद खान 80 आफ्ताब खान 20 लास्ट नंबर 58 91 90
सईद जान 80 लास्ट नंबर 439 और लास्ट नंबर 217 हालांकि सरा जमील भाई लेस्ते रियाद सऊदी अरब शमीसिना अबू आयशा तरफ ना 50 और लास्ट नंबर 345 50 लास्ट नंबर 16 18 29 लास्ट नंबर 20 78 110 लास्ट नंबर 564 कड वाला तरफ ना 10 रियाल बैंक सरा तोती मखबज वाला लिस्ट शारी सलाम ना ची मखबज तरफ ना 10 रियाल जो खास तरफ ना चिकम लिस्ट आगले सरा भाई के सैद गोल से रियाज ने 51 रियाल और इस्लाम गुल देरे वाला नौशाद इस्लाम गुल से फजल हुसैन अब्दुल्ला शाकिर चिकम दे टोल मलगर बशरी का 220 रियाल और यूनुस से तरफ ना 50 रियाल दैनिक सरा किफायत से से रियाज सुल्तानी ना गफूर शाह से तरफ ना 50 रियाल शाह हुसैन 10 अबू आयान 10 लास्ट नंबर 23 34 20 नूर ज़ादा 100 अकबर अली से तरफ ना 15 रियाल जुनेद देर से सरा रियाज सुल्तानी ना लास्ट नंबर 373 50 रियाल अबू सदहान 100 और लास्ट नंबर 70 20 30 रियाल ताज नबी से सरा चबदी की लास्ट नंबर दे 113 100 रियाल लास्ट नंबर 289 20 रियाल लास्ट नंबर 056 2 रियाल लास्ट नंबर 223 10 रियाल लास्ट नंबर 073 10 लास्ट नंबर 730 10 लास्ट नंबर 057 20 और लास्ट नंबर 390 3 रियाल इब्रार से लिस्ट सरा सऊदी अरब जदेना सलीम खान 20 रियाल मोहम्मद माकीन 80 रियाल सरदार रिदवान 100 रियाल इकराम और अबू हुसैन से तरफ में 200 रियाल फयाज 20 रियाल साबिर 20 रियाल इंडियन एक हमारा भाई उसकी तरफ से 20 रियाल बख्त अमीन से 50 और लास्ट नंबर 119 20 रियाल जावेद अल कसीम से सरा तरफ ना 56 54 लास्ट नंबर 10 रियाल आफ्ताब दमाम ने तरफ ना सरा लास्ट नंबर 38 55 50 रियाल जमंग सरा द यम्बो ना चिकम द इखलास वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन खादिमान द यम्बो लिस्ट जमंग सरा वहीदुल्लाह से 10 अब्दुल सत्तार 5 रियाल आरिफ 5 रियाल वाजिद 5 जाहिर शाह 30 लास्ट नंबर 864 10 शौकत देरे वाले 66 मोहम्मद अमीर साहिब 70 शमशेर खान 10 नईम खान 10 मुमताज़ खान 5 शाह वजीर 10 अब्दुल रज़ाक 10 हमादू 10 हयातुल्लाह 10 फ़हीम खान 10 गुलामदार 10 सुलेमान 10 जावेद खान 10 अरसलान 10 रशीद खान 10 इलियास खान 50 सरताज 10 गौहर खान 10 वारिस खान 10 नामालूम 1 खान एक हमारा उर्दू जुबान वाला भाई उसकी तरफ से 10 रियाल बिलाल 10 इरशाद 10 हाजी बाचा गुल से जमूंगा रेगुलर डोनर अगे तरफ ने 100 रियाल लास्ट नंबर 92 58 50 नामालूम 50 हजरत नूर 10 रिहानुल्लाह 10 हबीबुल्लाह 10 नामालूम 25 बकाला बाब 5 जान बादशाह 20 नामालूम 5 रफीक 5 सफ़ीर 5 साजिद 30 दिलावर 10 यासिर 10 जाहिर शाह 5 लास्ट नंबर 600 सर 10 रियाल शेर आलम 10 हलीब ज़ाद 2 गुलमुला खान 10 बागीद खान 2 अताउल्ला 2 गुलजादा 5 अरबाब खान 1 बादशाह यूसुफ 22 सदाम हुसैन 22 सदरुल्लाह 12 नियाज 1 जुबैर शाह 5 नासर 10 इस्माइल 4 हैदर 5 इफ्तिखार 7 साहिबजादा 5 यासिर 5 बादशाह 5 आदिल खान 5 रफीक खान 5 आबिद कमार उर्दू जुबान वाला भाई उसकी तरफ से 10 नसीबुल्लाह 10 एहसानुल्लाह 5 इनायत 5 महबूबुल्लाह 5 ज़ियाउद्दीन 5 लास्ट नंबर 55 43 10 लास्ट नंबर 085 5 लास्ट नंबर 036 5 शेर ज़मीन 2 शाहिद अली 2 सुल्तान मुनीर 10 अब्दुल अजीज़ 1 लास्ट नंबर 78 30 रियाल लास्ट नंबर 306 10 लास्ट नंबर 20 38 10 लास्ट नंबर 19 20 दुआदा पर खसूसिया बिल करे 20 रियाल शाहिद खान 100 नामालूम 10 ख्याल मोहम्मद देरा 40 अब्दुल वदूद 5 मुश्ताक देरा 16 इरफान देरा 7 अमीर आलम 6 मुल्ला गुज्जर देरा 15 नूरुल ऐन देरा 12 हयातुल्लाह 5 मोहम्मद यार 2 नामालूम 10 सुबहान खान 15 नामालूम देरा 27 नामालूम देरा 25 नामालूम 4 नामालूम 10 मोहम्मद इस्लाम 10 अमीर आलम 5 शेर बहादुर 5 हजरत उमर 10 बहरमंद 5 नियाज खान 5 लास्ट नंबर 806 15 रियाल सैद आलम 5 बिलाल 5 शाहजेब 5 लास्ट नंबर 923 50 अदनान 5 लास्ट नंबर 326 10 लास्ट नंबर 728 16 फजलुल्लाह देरा 27 लास्ट नंबर 68 94 10 गुल रहमान 2 नामालूम 15 सुहेल बकाला दुआदा बार खसूसिया बिल करे 50 आलम जेब 50 गुल शहजाद ठेकेदार खाल वाला 5 रियाल बैलेंस सरा समीउल्लाह से लिस्ट द दमाम ना कशमाला बच्ची चिकम जमुंगा रेगुलर डोनर दे हर प्रोग्राम ना पैसे डाली गला दे ढेर ज़्यादा खुशहाली जमुंगा दे नसीब की और दमाम ना 30 रियाल सलीम भाई सपवा 50 रियाल मोहम्मद असगर भाई सपवा 10 रियाल और शायान से तरफ ना 50 रियाल बे अब्दुल माजिद से लिस्ट सरा दरिया शमीसीना चियोमल करी होता 10 रियाल वर कड़ी दी जमुंग सरा समीउल्लाह से दे दवासर ना बिलाल भाई 12 रियाल फैसल खान 1 जमर अली तोतकान 25 इनामुल्लाह तोतकान 25 नजीब बकाला 10 इसरार बाचा 10 फरमान मुंडा 20 सरजमीन 30 इमरानुद्दीन 20 इरफानुद्दीन 10 सादुल्लाह 10 परवेज एक हमारा इंडियन भाई है उसकी तरफ से 20 रियाल सजाद 10 समीउल्लाह 22 और बिलाल मुतवा 5 रियाल और सबागुल बच्चे तो जमंग सरा आगाज जमंग रेगुलर डोनर दे
او دعاګان دپاره خصوصي اپیل کړی د هغوی د طرف نه 20 ریال. ملګرو سره سبحان الله صاحب لیست د شارجې نه باچاګران 10 درهم، عنایت الله 5 درهم، شاکر الله 5، ملک 5، طاهر جان 10، محمد شاہ 10، حمید خان 10، اسماعیل 5، امان 5، مظفر سید 5، اسماعیل حقانی 10، سرفراز 10، حمید 5، بادشاہ اسلام 50، شاہ مراد 5، نامعلوم 10، عطاور رحمان 50، لاسٹ نمبر 29 53 مسافینا 200، ثناء اللہ الحباب 100، عبداللہ خان الحباب 20، ریاض خان الحباب 50، عبدالرحمان الحباب 30، حاسم الحباب 10، لاسٹ نمبر 47 13 الحباب 10، لاسٹ نمبر 50 97 الحباب 25، لاسٹ نمبر 49 76 الحباب 10، قیصر سے طرفنا شارجینا 20 درہم، لاسٹ نمبر 27 94 اجمان 100 درہم، حاجی صابر 50، نامعلوم سونا پور 50 درہم، لاسٹ نمبر 404 دعا دا پارے خصوصی اپیل کڑے دے 10 درہم. ہاں اجاز اللہ دے سلام مدام بلدیہ 900 ٹوٹل 510 درہم دی، 250 دے کور دا پارا اور 260 راتلن کے چکم کور دا غیر دا پارا. تلاوت خان مدام بلدیہ 50، نبی اللہ مدام بلدیہ 40، بخ منیر گل اللہ مدام بلدیہ 50، سید امین بلدیہ مدام 30، شاہ زمان مدام بلدیہ 20، اجمل خان مدام بلدیہ 20، فیاض مدام بلدیہ 10، سید جان مدام بلدیہ 20، شیر ولی 15، نصیر احمد اردو زبان والا بھائی مدام بلدیہ 10، لاسٹ نمبر 966 15 مدام بلدیہ، لاسٹ نمبر 904 مدام بلدیہ 20، قاسم مدام بلدیہ 20، لاسٹ نمبر 843 مدام بلدیہ 20، سرتاج زرین مدام بلدیہ 30، عمران بھائی مدام بلدیہ 30 اور ایاز خان مدام بلدیہ طرفنا 10 درہم دے بچیانو تارا لے گلی دی. حوال گردن سرا رحیم زادہ سے بلسٹ مصفہ نمبر 47 نا بھائی کے صدام بھائی 10 درہم، حضرت علی شاہ 5 درہم، اکبر علی آغا ملگرو 35 درہم، نامعلوم 25، سید حبیب 90، لاسٹ نمبر 36 13 60، انعام اللہ آغا ملگرو 5، نامعلوم 100، ابو طلحہ 50، لاسٹ نمبر 45 03 10، این اللہ 5، بسنان 5، رحیم زادہ 10، حضرت بلال 50، سلمان 10، شیر زادہ 50، فاروق 5، محمد اسلام سے طرفنا 25 ریال عائشہ بچے کے لیے اور 25 خوشبو بچے کے لیے 50 درہم، اور مظفر خان طرفنا 10 درہم. بیان سرا اقرار بائی دے دا ورلانچنا محمد ضیاء طرفنا 15 درہم، عرفان خان 60، ہاشم علی 30، طارق افریدی 25 درہم. سرا صدام حسین بھائی لیتے دا پجرینا عثمان زیر سے طرفنا 25 درہم، نامعلوم 20، نامعلوم 20، نامعلوم 30، نامعلوم 50، حضرت سید 18، غنی رحمان 10، اسماعیل 10، اماد باز 10، فائد 10، حمید 10، زیشان 10 اور ممتاز احمد طرفنا 20 درہم. بیان سرا انور گل سے دے ڈالین خان طرفنا 10 درہم، لاسٹ نمبر 20 72 10، لاسٹ نمبر 11 20 5، نامعلوم 5، نامعلوم 5، نامعلوم 5، نامعلوم 5، یوبل نامعلوم 5، یوبل ملگرے دے نامعلوم 5 درہم، اور لاسٹ نمبر 40 50 طرفنا 5 درہم. خان محمد عزیر دے دنگ سرا جبل علینا فضل قیم سے طرفنا 20 درہم، گل قیوم 5، اسد اللہ افغانی 20، محب اللہ افغانی 20، خان شموزئی 30 اور محمد عزیر 20. بیان سرا محمد اقرار بھائی دے دا ورلانچنا طارق خان سوات والا 100 درہم، عرفان 50 درہم، محمد زرین دیر میدان والا دعا دا پر خصوصی اپیل کڑے دے 275 درہم، صفدر خان دعا دا پر خصوصی اپیل کڑے دے 50 درہم. بیان سرا ابو حمدان سے بلسٹ تے دا بحرین نا رحیم اللہ جاڑو والا شپگ ملگری چکم دی دا ہوئی دا طرف نا شپگ دینارا، لاسٹ نمبر 728 سوار لسنیم دینارا، عبداللہ دا طرف نا 1 دینار، سید کمال 2 دینار، ولی اللہ 2 دینار، لاسٹ نمبر 50 87 10 دینار، نامعلوم 1 دینار، نصید خان نیو مینا سلمان 9 دینار. او ابو حمدان سے پکی دا ترچی کم بیمار ہو دا غیر دعا دا پارا خصوصی اپیل کڑے دے کم چی مسافر دے بیمار دے اللہ تعالیٰ دی والا روح صورت اور روح سیات ورکی، او چی سونا ہم دا وقت کے مسافر دے پا جیلونو کی دے بیماران دے دا کم سستون دے دے کپلانو دا ویزو دے قامو نو اللہ تعالیٰ دے دا خپل غیب و دا خزانونا دا غوی طولو حاغا مسئلے حل کی زکا چی او طرف تا مسافری شی بل طرف تا دا سی مسئلے شی نو جوان دیر زیاد گران شی خود دا مسافرو دا پارا با مونگ ہر وقت اگر که زمونږ داسې خویندې وي، که زمونږ بچیان وي، که زمونږ مشران وي، کشران وي، هر ځای کې وي، مونږ ستاسو دپاره داسې خلکو ته همیشه د دعاګانو دپاره خصوصي اپیل کوو او الله تعالی دې تاسو ته دا دعاګانې په خپل درګاه کې قبول و منظور کړي. زنګ سره معراج ولی بھائی لیسٹ د ملیشیا سراوی نه، ظاهر شاه د سبا ملیشیا نه 20 رنگی، امیر نواب صوفی سبا ملیشیا 50 رنگی، علیم جان 10، سیپور 10، حکیم 10، امیر نواب خان 10، شوکت 20، انور تاج 20، گران 20، نیاز 10، سمندر 10، راز محمد 10، واحد نور 10، نیک محمد 10، رحمان اللہ 20، ذاکر 10، عثمان خان KL 100، لاسٹ نمبر 556 40، راجون 10، لاسٹ نمبر 14 16 30، سعید اللہ خان 10، لاسٹ نمبر 85 93 50، امجد 20، بختی 100، عنایت اللہ 20، شاہ سید 15 اور کوکا دا طرفنا 50 رنگ ہے.
मोहम्मद गुल 20, अजीम खान 5, कामरान 10, शेर मोहम्मद 5, अयाज 10, लुकमान अली 20, उस्मान 5, अकबर हुसैन 5, हसन 5, मंजर अहमद 10, बख्तजादा 10, मूसा 20, अब्दुल्ला 10, शेर खान 5, इलाई बुनेर 275, इलाई बुनेर ना 275 दी नो द इलाई बुनेर चे हर यौ मलगरे दे सबा मा खाम द पाकिस्तान टीम 9 बजे जमुंग द इलाई बुनेर दे यतीम आवाज प्रोग्राम रा रवान दे तकड़ा शय द खपल बुनेर द बारा बहुम दुमरा मेहनत कोल कसंगे चुम दे कोर लकड़े दे आलमज़ेब भाई 30, हजरत 30, इरफान 30, कोका 50, फजल सुबान 50, यूनुस 15, अमजद 20, बख्त मोहम्मद 20, सफदर 20, मोमिन खान तोर वर्षक 50, लास्ट नंबर 897 20 और नसीब दाद द तरफना 30 रंग गए लास्ट नंबर 31 99 20 और लास्ट नंबर 797 10 चिदा जमुंग द मिराजवली भाई द टोलना उगद लिस्ट जमुंग द मलेशिया ना 1505 रंग गए और जो खपल दे नुमाइंदा द मुबारकबाद वर्को इंशाल्लाह रातलुन के उदास सहर रवान दे چې د ملیشیا نه بعد ډېر یو غټ لیست راځي ځکه چې په ملیشیا کې زموږ ډېر غیرتمند پښتانه ژوند کوي او د دې علاوه زموږ سره د عبدالولي بھائی لیست د ملیشیا کوالالمپور انټرنیشنل ایرپورټ نه چې عبدالولي صاحب د طرف نه 50 رنګ ګلزاده 10 هزار کوالالمپور ایرپورट 20 سیف الله 5 حکیم الله 10 اسحاق 10 عبدالله خان 50 حسین شاہ کے دیرے سے 62 ریال کوالالمپور انٹرنیشنل ایئرپورٹ نا او بیبور کاکا د طرف نه 10 بخت زیب 30 او غلام حسین د طرف نه 20 رنگے ٹوٹل 277 رنگے د دې بچان د پر عبدالولي صاحب د ملایشیا کوالالمپور انټرنیشنل ایئرپورټ نه چې کمی پیسې راغلي دي خالګرو په دې کې چې کم ملګری پیسې را لګلې وي رحیم زاده صاحب ته په ابوظبي کې چې 25 بعد خوشبو ماشومیلا او 25 دی بلی ماشومیلا نو د ټول نه وړاندې خو دې بچان ته د هغوی هغه پیسې ورکو په دې کې که څه اضافي دي نو هغه به کې زموږ د طرفه شي بچې دا ته ونیسه دا ته ونیسه دا ستاسو رګان دي دوبۍ نه رالیږلي دي له چا چې رالیږلي هغه ته به څه وینا کوې بچو دوا وکړه څنګه دوا به ورته کوې الله دې روکي الله دې روکي او الله دې روکي او زموږ چې رالیږم تا چې رالیږلي هغه ټول دغه کړي الله دې خوشحاله کړي چې موږ له زړه پیدا کړي دي چې موږ پیار سوالو دوا به ورته کوې او ډېره که لږه ډېره څونه ډېره او که څونه دوا به ورته ښه خورې ده کم نومونه چې مې وویې دا دې واورېده مې اورېدل څونه پیسې به دل راغلي او کله چې د خوشبو د لی بابا پاک رسېدلی دی نو ستاسو ژوند خو ډېر زیات د سختو سره او مسافر یې ډېر زیات جوړولی دي چې وایي کله دیوال ته ګېډې ویني نو مقصد دا چې کور کې ډوډۍ نشته نو الحمدلله اوس په هغه ورځې نه راځي دا څونه نومونه چې مې واخېسته دا ټول داسې مسافر دي دا ستاسو ډېر غیرتمند پښتانه وروڼه دي څه په وطن کې دي دا ټولو دا پیسې را لېږلي دي نو دونه امید دی و چې دومره خلک به ستاسو سره ودرېږي دومره وروڼه به ستا سره مرسته وکړي دومره سوچ یا دومره یو امید دی و بس او دنیا کې خش خلک شته دی امید مې ولې نه و زمونږ وروڼه داسې پیدا شول او داسې زمونږ سه امداد وکړو نو خدای دې اخره په دنیا خوشحالیانې ورکړي الله دې په خپلو سخاوتونو خروغ لري او آباد لري زمونږ شان غریبانان غوندې کې امداد کوي او الله پاک په نه بدرنګوي او خدای پاک په بدرنګولو نه ورکوي چې زموږ د یتیمانو او د کونډو عیسه کوي او الله پاک دې نور ایماندار د دنیا نه تېر کړي زموږ سره زموږ امداد یې وکړو او زموږ دا غریبي ختمه کړلې ده او ختمه یې ښه خو راسه اندازه درته لګي څومره پیسې به دل راغلي ما ته خو هېڅ پته نشته دی خو په زموږ وروڼو څه امداد د خپل زړه نه څه اخلاص کړی دی موږ هغه مقدار کې د اخلاص او د زړه نه دوا ورته وکړو ښه خورې کومو مسافرو چې ستاسو سره مرستې کړي دي که نه هغه ټوټل پیسې تاسو له راغلي دي 3,72,633 روپۍ 3,52,600 او 33 روپۍ 3,52,600 او 33 روپۍ د راغلي دي کومو خلکو چې را لېږلي دي کومو مسافرو را لېږلي دي په دې کې داسې خلک دی دا ټول مسافر دي زیاتتر په جیلونو کې دي د چا داسې روزګارونه دي چې کارونه خراب دي د چا د ویزو مسلې دي ګاډي چلای ټریلې چلای تنور کې کارونه کوي مختلف ګرانې ډیوټیانې کوي دا یو ریال یو روپۍ یو درهم ډېر په ګرانه سره ګټلې کېږي خو بیا هم چې کله ورته مونږ اواز وکړو چې داسې خویندې دي په سخته دي د غم سره دي د بچیانو ژوند د سختو سره دي نو هغوی هغه د سختي هغه د خولې پیسې د خپل بچو د رزق نه راوشو کوي
او تاسو ته یې رالیږي. نو کومو خلکو چې رالیږلي دي هغه صرف ډېر زیات د دعا ارزومند دي. د چا د بچیانو مسلې دي، د چا مور و پلار بیماران دي، د چا په دنیا کې رنگ رنگ د هر یو انسان ډېرې مسلې وي. که د چا سره پیسې وي خو داسې بیماریانې دي یا نور څه مسلې دي، هغوی د دعا دپاره خصوصي اپیل کړی دی. تر کم حده به دې دا رونه یادې دي کومو چې ستاسو سره د حد نه زیاتې مرستې کړي دي. اوس خدای زمونږ دغه ورونو له ډېر ژوند ورکړي. څوک بیماران یي په هسپتالونو کې که کور یي، الله دې د هغوی د روغې شټې ثواب وکړي. خپل لمونځ اوداسه ته خپلو بچو ته دې خدای پاک روغ کړي. او نورې مو ته دواګانې ډېرې زیاتې به کوو او کوم ورته او بیا مو ورته کوو. زموږ غریبانانو ماشومانو دوی امداد یې را سره وکړو او هغوی د خدای په خپل صورت هم روغ لري، خپل مزدورۍ ته د خدای روغ لري، په خپل وجود د خدای روغ لري. هېڅ تکلیف ته ورته خدای نه پېښوي چې زموږ د غریبانو خلکو سې امداد وکړو. او الله دې ولې د الله د غیب د خشن ورکوي چې د غریبانو سم امداد کوي. او زموږ د اړه نه چې څومره دوا راخېږي نو هغوی ته به کوو د خیره. دا کومې پیسې چې لغلې خوره چې په دې له کار روزګار روان کوز خو به ګېډي نه را کوزېده کرنه که نه؟ بس بیا ګېډي به سره را کوزم چې تاسو مال به دغه روزګار شروع کوي. دغه روزګار دی بس کوم به یې که نه خپلو بچو له به یو ډوډۍ پیدا کوم، اوړه ولې پیدا کوم. هغې مسافرونو ته په دې ویډیو کې دغسې ووایه چې تاسو دومره غیرت پښتو زما سره کړې ده، نو زه به انشاءالله نوره د کور نه نه وځم او نه به د غره نه ګېډي را کوزوم. بس زما د خویندو وروڼو زما چې څونه مشران دي زمونږ سیدا امداد کړی، زه به نور ګېډي نه راوړم. بس زه به هم په دغه پیسو خپل روزګار کوم او په خپل کور کې به دننه ناست یم، د خپلو بچو به خیال ساتم، خپل لمونځ او 10-15 وخته کوم. داسې خو چې غره له لاړو کله به قضا شو، کله به م قضا وکړو، کله به م بیا را وګرځو، کله به رانه بیخي قضا شو چې ټیم به راته نه و. اوس خو به دغه وروڼو ته دوام کوم، ټیم په ټیم به خپل لمونځ او 10 کوم، خپلو بچو ته به ګورم، نور به زه ګېډې له بیا نه ځم. او اوس په واړم ګېډې ته نه ګوري چې زما مور ګېډۍ خرڅ کړو که خرڅ نه کړو. اوس به له خیره ټیم په ټیم خپل رزق به وله الله ورکوي او به ستاسو د طرفه به ورکړلی کېږي. نور به ګېډې زما بچي نور نه جاړي، نور به تاسو ته دواګانې کوي. ښه ملګرو، دا پروګرام د یتیم آواز درګۍ کوټ منظري بابا او کومې پیسې چې د خوریان له راغلې وې دې نه علاوه تاسو کتی شئ چې دا ما په خپله ځان سره بټخیلي ته دا ماشومان بوتلي او دوی له ما کمې بستې اخیستې دي، دوی ته په خپله خوښه د دوی د خوښې پیزارونه او د دوی د خوښې کپړې، نو دا هر څه ورته مونږ اخیستې دي. ولې چې دا بچیان اختر پې هم داسې تېر شوی، دا راتلونکي اختر یې هم داسې را روانو، خپله باندې مې بوتله باټخیلې بازار ته، د دوی د خوښې هر هغه څیز مې ورته اخیستی دی چې په کم باندې دوی لاس کې ایښودی دی. خو په دې کې زما داسې څه کمال نه، بلکې دا کمال ټول ستاسو دی، ځکه چې تاسو د اخلاص سره مرستې کوئ، زموږ د اواز سره لبیک وایئ، د یتیم په درد باندې دردېږئ او داسې بچیانو سره خپلې ډېرې زیاتې خوشحالۍ شریکوئ. لکه کم چې اوس د دې بچیانو په مخ باندې تاسو دا خنداګانې وینئ، نو د دې د ټولو نه غټه وجه، غټ سپورټ، غټ سرپرایز داسې کورونو له ورکول دا ستاسو کمال دی. په دې کې ستاسو ډېر غټ زیات لاس دی، ستاسو پکې ډېر کردار دی. که چېرې تاسو د اخلاص سره داسې مرستې وکړئ نو داسې لاتعداده بچیانو ته به ډېرې خوشحالۍ میلاویږي. انشاءالله زموږ دا خور به نور ګېډي هم نه راکوزوي، بچیان به داسې هم نه کوي چې د سکول نه راځي نو د کور دیوال به سای کوي چې ګېډې خرڅ شوی دی که نه، روټۍ به وي که نه، پیزار به وي که نه، د سکول یونیفارم به وي او که نه. الحمدلله هر څه ورته اوس برابر کړل مونږه، په دې پیسو باندې به دوی ته دومره پیسې راځي، سامدن به ورته راځي چې د دې کور هغه ولاړه پایه به الله تعالی روانه کړي. د نورو پروګرامونو شان د دې پروګرام به هم درېیم قسط راځي، دوی سره به خبره اتره کوو چې زمونږ دا خور داسې څه روزګار په دې باندې ترتیب کوو مونږ د علاقې د مناسبت سره چې دې بچیانو له پې 200 روپۍ راځي، دا کور مخ په وړاندې لاړ شي. زمونږ سبا ماښام د پاکستان ټیم 9 بجې د یتیم آواز پروګرام قسط نمبر 40 به راځي د بونیر ایلی کلي نه. د بونیر ایلی کلي یو داسې دردېدلی داستان کم کې چې هغه بچیان ژوند کوي چې وایي کور کې د سکول له کپړو د ګنډلو دپاره پیسې نه وي، نو د کدوانو څوک یې هم خرڅې کړې، په هغې باندې خمزانه کپړې جوړې کړې، د سکول یونیفارم، خو ماښام زمونږ کره د روزۍ د رزق هیڅ درک نه و. د بونیر ایلی کلي پروګرام سبا ماښام 9 بجې. امید لرم چې تاسو به د نورو پروګرامونو په شان هم د دې پروګرام سره ډېرې زیاتې مرستې کوئ. د خپلو ځانونو ډېر زیات خیال ساتئ ملګرو، د اخلاص اواز جوړ شئ لکه څنګه چې جوړ شوی یې، ځکه چې اخلاص ته دردېدلو اواز دی. د داسې بچیانو سره مرستې کول، داسې بچیانو سره منډې ترړې وهل یا داسې بچیانو ته د خپل بچو د رزق نه 1 روپۍ رالیږل د هر انسان نه قبلیږي. الله تعالی دې وکړي چې زمونږ او ستاسو د ژوند اخرنی سلګۍ، زمونږ اخرنی سهار، زمونږ اخرنی ماښام د داسې بچیانو د یتیم آواز
په منډه ترړه کې د داسې بچیانو سره د خوشحالو شریکولو په وخت کې زمونږ هر سهار زمونږ هر ماښام ولګي او زمونږ د ژوند سهار دې الله تعالی هغه سهار وګرځوي چې په کم کې مونږ د یتیمانو خدمت کولی شو که نه وي نو د ژوند هیڅ ضرورت نشته. د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ. د کیمرامین عمر ایت سره الیاس سهار الله ورکړي اجازت په ډېر لوی او بخونکي رب ذوالجلال سپارم د الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.